أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم
لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا ولا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم مقصد عند الله ويقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاذبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سورة البقرة مضمون په اعتبار سلوری سیوا اولا حصہ کې اثبات د توحید دویمه حصہ کې اثبات د رسالت او دریمه حصہ کې جهاد فی سبیل الله تعالی او څلورمه حصہ کې انفاق فی سبیل الله تعالی چې دا الله په لاره کې مال ولګوي دې لپاره چې جهاد وشي او مجاهدین مضبوط شي او جهاد وکړي دې لپاره چې تایید د پیغمبر وشي او تایید د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړي دې لپاره چې الله توحید دنیا کې خور شي ترغیبات ورکول جهاد فی انفاق فی سبیل الله تعالی تا د خلقو دو قسمونه ذکر کړل یو اصحاب الرشد او دویم اصحاب الغی اصحاب الرشد د نیغې لارې خاوندان اصحاب الغی د کږې لارې خاوندان استاد د نیغې لارې خاوندان او د کږې لارې خاوندان د هغوی مثالونه پیش کړي نو اوله واقعه د حضرت ابراهیم علیه السلام او د هغه د زمانې د بادشاه د نمرود وګوره ابراهیم علیه السلام د نیغې لارې خاوندو نو په دلایلو باندې روانو د الله توحید بیانو د الله دین بیانو نمرود د کږې لارې خاوندو نو نه په دلایلو باندې پوهېده نه په دلایلو عقلیو پوهېده او نه په دلایلو حسیو باندې پوهېده ابراهیم علیه السلام ورته دلیل عقلی وښوده چې الله مړه کول او ژوندي کول کوي هغه په دې نه پوهېده
اللہ ابراہیم علیہ السلام ورطا دلیل عقلیو خود چه اللہ نور دا مشرق نراولی مغرب تے غرغی نو کتا زانتا الہو آئے زانتا طاقتور آئے نو ذاتی دا مشرق نراو خیجو مغرب غرغو آغا پا دی باندی امنا پویجتا آغا پا اخپل زد و اناد باندی اولارو او دا ابراہیم علیہ السلام خبر لے اڑو توجہ نور کولا زکی اگر کی نشد بادشاہ ہوا ندار دعا ابراہیم علیہ السلام دا نیر لار خاوندو او نمرود دا کگی لار خاوندو او کاللذی مر علا قریتن بیا دوین مثال پیش کئی دا اصحاب الرشد دا نیر لار دا خاوند لکه وګوره هغه سړی چې په لاره تېرېده او یو کلي والا ټول مړه شوي وو او هغه تپوس وکړه چې الله دا به څنګه ژوندي کې دا سړی څوک وایي عزیر علیه السلام و څوک وایي بلو هر څوک چې و په هغې کې نه ثواب شته نه عذاب شته د هغه په نوم معلومولو کې قرآن کله کله هغه شي له توجه نه ورکوي شفائی کی ثواب و عذاب نہیں ہو دیو جد آغنو میں ذکر نکر خو بس یو سڑے ہو نو یا اللہ دا بسنگ جواندی کے نو اللہ آغا مڑی جواندی کرل آغای مڑکو آغا سر خرو پاغی باندی خوراک سکاک زان سر آغستے ہو آغا خر مڑکو بیا اول آغا جواندی کسل کالا بعد او بیا هغه ته اوس د خپل خر ته ګوره ډوکی پراته دی الله هغه ډوکي او ځای کړل غوښې پوښې جوړه او خر یې ژوندی کړ دا یې ورته وښیله چې زه داسې ژوندي کور کوم هغه د نیغې لارې خاوند و هغه چې دا ولیدل نو د هغه یقین نور مضبوط شه په الله باندې ځکه پریکټیکلي ولیدل پسترگو اولی دل پخپل اولی دل نداغ نورم یقین پا اللہ باندی مضبوط شو نیر لار خاوندان اسم پا اللہ باندی اعتمادی او چه دلائلوی نی نورم داغ اعتماد مضبوط شی او کلک شی نو سوال واقعا دا ابراہیم علیہ السلام دا نمرود پدی چه اصحاب الرشد و اصحاب الغی در تمالوم شی الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه آیتن گوری آغا سڑی تا چه جگڑے کولا ابراہیم علیہ السلام سرا پبارد رد دکی ان آتاہ اللہ الملکا دیو جنا چورکڑے وا اللہ دل بادشاہی اللہ والا بادشاہی ورکڑے وا مدے دا اللہ دشمن شو کلا کلا اللہ پچائے احسانوں کی نعمتوں بیو کی مہربانائی بیو کی نو پکار دائی چھ دے نورم دا اللہ تابدار گردی چھ اللہ پما دے احسانوں نے اکڑا پما دے نعمتوں نے دیر کری دی زستا دیر شکریہ ادا کو نو پزائد آگا شکریہ دے دا اللہ نا فرمان ہو گردی متکبر شی مستی پہ گراشی نو بیا اللہ عذاب را لیگی سورہ یونس آیت نمبر 88 اتات آئے مگو رئی یولسمسی پارا سورہ یونس آیت نمبر 88 اتات آئیم وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا موسى علیہ السلام اللہ تبجلاش وی موسى علیہ السلام وازما ربا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا تا ورکڑی فرعون ارضو وزیرانو لرا نمائش و مال زینت و مال والا ورکڑے دے فی الحیات دنیا پا جوند دنیا کی
ربنا ليضلوا عن سبيلك ورب زما چې انجام دا شو چې واوړي ستا د لارې نه تا له مال ورکړې زینت دې ورکړې نو ستا د لارې نه واوړېدل ستا دشمنان شو ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم ورب زمانگا محوکت دی مالونا مال والا ختم گے واشدد على قلوبهم سختی راولی دی پچھلونو باندے فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم ایمان نراڑی دی تراغی پوری چوینی عذاب دردناک تاولا اللہ مال دیل ورکڑے چستا دشمن شی تاولا زینت ورکڑے مال دی ورکڑے بنگلے دی ورکڑی نو دے استا دشمن شا انجام داش اللہ دا مالون والا ختم کے دا بنگلے والا ختم کے قالا قد اجیبت دعوتکما اللہ دے استاسو دا دعا قبول شوا موسیٰ علیہ السلام و ہارون موسیٰ علیہ السلام دعا مختا ہارون علیہ السلام پہ آمین ہوئے قالا قد اجیبت دعوتکما او اللہ غرق اغا بنگلی اغا مال اغا عرص اغا دب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دارنگ دلتا ہوئی انا تاہ اللہ الملکہ دیو جنا چور کروا اللہ دل بادشاہی مال دولت ورکی بنگلے ورکی خوچلا اللہ نا فرمانشی بنگلے او مال اگا پاتی ہے کہ بیا بلسو کسی کی دد نصیب نشی اس قالا ابراہیم کلا چھو ابراہیم علیہ السلام ربی اللذی یحیی و یمیت زما ربا غزاد دے چغجون دی کولا عمر کول کئیو دلیل عقلی ہوئے قالا انا احیی و امیت وی نمروز عمرک جوندی کولا عمر کول کوما مفسرین ذکر کئی دور بے وقوف او قمقلو چه دا جیل نے دوتا نراؤستل یوی مرکا یوی جوندے پر خودی اوگر زمرولا جوندی کول نکو یوی مرکا بل میں جوندے پر خودی ابراہیم علیہ السلام دا سر بھی وقوف بچے دے چھپا دلیل عقلی باندے نپوئی گی عقلی نیشتے نراش دلیل حسی و توخایا انتقال دا یو دلیل نبل دلیل تا دا کلا دا دی وجنی چھ اول دلیل کمزور ہے کلا دا دی وجنی چھ اول دلیل عقلی نو دویم دلیل حسی دلتا دی وجہ انتقال دیو دلیل نبلتا ہوگا تو دلیل حسی و تخو نو ابراہیم علیہ السلام ورطوے قال ابراہیم و ابراہیم علیہ السلام فإن اللہ یاتی بشمس من المشرق یقینا اللہ را ولین ورد مشرقنا فاتبعا من المغربین تیرا ولد مغربنا فبہت اللذی کفر حیران شاہ سڑے چو کفر اکڑے ہو چاگو ورطوے اللہ دا مشرق نراولی پا مغرب گردائی ذاتی دا مغرب نراو خیجو اور پا مشرق گردو نوغا حیران شو حیران ہولی شو ذکر کاغوی چه زید مشرق نراو خیجو پا مغرب گردو ستارب دی دا مغرب نراو خیجے پا مشرق دی گردائی نو خلقو باوتاوی چتلا پیدا نوی او دا نور دا مشرق نراخود نو راگیر شو او دا سے راگیر شو لگا خلی کی چو اللہ گٹا واچائی فبہت اللذی کفر کانما القی فی فیہ الحجر دا سے حیران شو لگا خلی کی چو اللہ چالوٹا مانڈی لیو چلو اللہ نور تا چو سواما فبہت اللذی کفر نو حیران شاہ سڑے چو کفر اکڑے ہو واللہ لا دل قوم الظالمین اللہ توفیق نور گئی قوم ظالمانو تا
دانه چې الله لار نه خي قوم ظالمانو ته لار خو الله خي انبیاء دې لرا لګلیو چې خلکو ته لار خي خلک تیارین رڼا ته راوباسي دلته هدایت په معنا د لار خولو نه دلته په معنا د توفیق او طاقت دی نو معنا دا والله لا يهدي القوم الظالمين الله توفیق نور کوي طاقت نور کوي قوم ظالمان الله صحیح جواب او کالذی مر على قرية او کالذی یا کاف زائد دی نو مانا دا اتو دے بما سبقا علم ترى الى الذي حاج ابراهيم پاغ اتفو نو علم ترى الى الذي نو او کالذی او اتف دے پاغ ما سبقا کاف زائد دے نو مانا دا علم ترى الى الذي مر على قرية تنگو ریا و سڑیتا چتیر سے پیاو کلی باندے یا مانا دادا کاپ مانا دا مثلو نو مانا دا او کالذی مر علا قریتن یعنی علم ترا مثل الذی مر علا قریتن تنگورے آغا سڑی گندتا چتیر سے پیاو کلی وی خاویتن علا عروشها او دا کل روان شو پا چتونو پریوتی خلق مڑو قال انا یوی آدی اللہ بعد موتها وید سرنگ با جواندی کی دی لرا اللہ پس دا مرد دینا چدا بسن جواندی کی گی تا پوسو کو دا کیفیت اول با نکب جواندی شی بیا با پلار بیا زیه مور بیا اولاد او کنا پیو ځل بټول ژوند کیږي فامات الله مئات عام نو مرګ دلوا الله سل کالا ثم باثرون بیا پورته گدلرا سل کالا مړ پروتو بیا را پاسو قالا گملا بستان وی الله سور وخت ارغتا سور مدد دای کی مړ پروتو قالا کم لبستان وی اللہ سور وقت ارگتا قالا لبستو یومن او بعد یوم وید ما وقت ارگ یو رز او بعد یومن یا سی صدر رزنا قالا لبستو یومن او بعد یوم وید ما وقت ارگ یو رز یا سی صدر رزنا چمڑے دم نوار دے گئے او چې اوس را پاسې دما نو نور دی غای دی یو ورځ مې تېره کړه یا صد ورځې مې تېره کړه قالا لبثت یوما او بعض یوم وی دا ما وخت تېر کړ یو ورځ یا صد ورځې نه قالا نو وی الله بل لبثت مئات عام بلکې وخت تېر کړ تا سل کالا سل کالا مړ پروتوی د ځان د حال نه نه خبر مرتدین هغه وی مړ د ژوندۍ د حال نه خبري بابا د ژوندۍ د حال نه خبر دی او لا په کتابو کې داوم لیکلي دي چې یو سړي هغه قبر لراغه نو بابا د قبر نه راووتو سنډای حلال کو او هغه خیراتی ورکا او بیا قبر ته لاړ بابا ژوندی بابا خبر دی بابا پوهیږي او دلیل کې چې پیش کړي نو یا خوبونه پیش کړي یا کمزوری او موضوعی روایات پیش کړي او یا د مبتدین و اشعار یو بدعتی تیر شوی شغل نظام الدین اولیاء د قبر من جورو نو هغه رساله لیکلی وا او پای کې هغه لیکلیو کنجس نشینت بر قبر مردا بدانت مادنر چنچنا چې قبر باندې کینی
مڑے پی جنی چرا چنچن دے کے چنچنا نو دای دلیل کی پیش کئی مرغائی چه پا قبر کینی نو آئی پی جنی چه نر دے که خزا چنچن دے او که چنچن دا داغی جواب ابو الحسن دائری دا سند مشهور عالم اگر جواب لکلے پا سند کے دیر لولو علماء تیر شوی دی دا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ پا دور کے داغا ماسرو محمد حاشم سندی بہترین عالم او پا وضع یادین تحت سرا داغی و رسالہ و قلمی ما سخوا بیا ما چاپ کڑی وا بیا زما داغین نور خلقو چاپ کڑی داغین درهم سرا فی وضع یادین تحت سرا زمانہ کی حق پرس علماء سن کی تیرشوی اصول جہالت دے نواغا کتاب لکھرے داغی پہ جواب کے داغی نمو کچکول ناما اور پاری کی اگر لکھلی نموردائے چبین دحال زندہ نموردائے چبین دحال زندہ نشنود ہو گئی اقوال زندہ مڑے دو جوندی آواز ناوری اور نداغ پا خبر باندی پوئی گی نمردہ ہے جبین حال زندہ نشدون ہو گئی اقوال زندہ نبیہ گزیز شب مردہ زمدت مردگی 7 سال بردہ اگر اشتر پیغمبر چھ مرشو سل کالا مرو او چرا پاسد اگر تدزان پتا نوا نو مڑی تا دا جواندی پتا نلگی مڑی دا جواندی دا حال ندے خبردار دا سل کالا مڑ دے چرا پائسو نو اللہ وقت سورا وقت تیر کر اگر یو رز یا نیم رز اللہ وی قالا کم لبستا قالا لبستو یومن بعد یوم قالا بل لبستا میرتا آمین یا اللہ بلکہ وقت ارگتا سل کالا مر پروتو بل لبستا میعت عامن بلکہ وقت ارگتا سل کالا فانظر الى طعامکا نوگورا ڈوڑائتا دی وشرابکا اگوتا دی لم یتسنہ ندے بدل شوی خوانداغی لم یتسنہ من لازمی مانا کہ لم یتغیر دا لازمی مانا دا اصل خود دادا چھ لم یتسنہ یعنی لم یات علیہ سنون فیتغیرو لم یتسنہ یعنی لم یات علیہ سنون فیسیر متغیران ابو بیدہ مانا کہیو معنی القرآن کے لم یات علیہ سنون فیسیر متغیران زجاج مانا کہی لم یتغیر سنون کلونا پہ تیر شوی دی خدا آگے خوان دے بدل شوی سل کالا ڈوڑائی او بپراتو گو خدا آگے خوان نو بدل شوی دا اللہ خیلا چیزا سوچ ساتما نوزوی دا سی ساتم لگا دو ڈوڑائی او دو بچی میں ساتلی چه سل کالا بی تیر شو نه در ڈوڑای خوان بدل شو نه در بو خوان بدل شو او خر خاوری شو دے مرو او دی کی او خبر بلاؤم دا چه اللہ ورطوئی وانظر الہ حمارکا اگورا خارتا دی نو سمطلب دے چه تو زان سر سورلی مخبلا روانا کڑوا چه خر داغ سورلی وا نو چه واس دے رسی نو سورلیم زان لساتا پا بل مو بوچ کی گا چه بل پوگا ناستی خفل انتظام کوا او یو خبر پا که بلا هم دا چه دے روانو نو زان سر ڈوڑای او باغستی دی خفلی
ذکر اللہ وانظر الى طعامک و شرابک نو چې په سفر ځې نو ځان له انتظام د ډوډۍ او د چای بیا وکړه دا نه چې ځې په سفر باندې او یاره پلاني ته به ښکاره په پلاني به ورشم او په پلاني به ورشم ستا خپل کور دی خپل دی دی دوست دی دی رشتہ دار دی دی په تا خوشحالیږي دا او صدیقی کوم دا غي د کور ټیک ده خدا نه یو نیم سړی به دی خپل کار له روان شوی نو څوک به کوي چې په چا ورشم په چا یې تین کړمه په بل یې مه تین کو چې په سفر ځې خپل انتظام کوه وانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى یعنی نه دی بدل شي خوند هغې وانظر الى حمارك وګوره خر ته دی ولنجعلك آیة للناس په خر سورلي کړې ده نبی علیہ السلام هم په خر باندې سورلي کړې ده ځکه د خر د شاخ خواله پاکه ده غوښې ارامه ده او د شاخ خواله یې پاکه ده نبی علیہ السلام په خر سورلي کړې ده د ترزي ورسره حضرت ابن عباس او نبی علیہ السلام ورتشاته وکتل د ترزیا کټوله دنیا را جمع شي او تعالی نقصان درګي الله ني مقرر کړي نشي درکولې او کټوله دنیا را جمع شي او تعالی خیر درګي او الله ني مقرر کړي نو نشي درکولې او دواړه په خار سوارو په خار باندې سورلي نبی علیہ السلام کړي دا د خر سوارلای ته سپک کتلم ندی پکار چې ته دا سپک وګورې شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي کله چې یوازې او د مبتدیینو ډېر زور او شور شیخ القرآن ثوابای ته بوته او په خر باندې سور کا په بازار کې ګرځو چې بی عزت کو چې دا خلکو ته قرآن نه ښیي او خلکو ته توحید نه بیانوي نو شیخ القرآن آواز وکړ وی دا عزت دی ځکه په خر نبي علیہ السلام سورلي کړې وه نو چې زه په خر سور شوم او د دې مسلې دپاره دا عزت دی په خر سورلي دا بې عزتي نه ده وانظر الی حمارک وګوره خر ته دی ولنجعلك آیة للناس او دیو جنا ګرځو مونږ تعالی نښه د پاره د خلکو استاوی چې څنګه ژوندي کې اوس ورته ګوره وانظر الى العظام وګوره ډوکو ته کیف ننشزها څرنګه خوځو مونږه دیلا ثم ننسوها لحما څرنګه راوچتو مونږه دیلا بیا غوندو مونږه دې ته غوښه نو الله ډوکی او ځایکل غوښې پراوخې جولا دوه تا قتل فلما تبین له نو هر کله چې سرګم شو دتا او د او قتل چې خر ژوندې شو قال علمون وید زخپویګم ان الله على كل شيء قدير چې یقینا الله دې په هر څه باندې قدرت والا یقینی نور مضبوط شے پریکٹیکلی قتل وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ ودرم مثال دا اصحاب الرشد دا نیو لار دا خاوندانو درم مثال چوگور ابراہیم علیہ السلام تا تپو سے اوکر اور نور مزر مضبوط شو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کلا چو ابراہیم علیہ السلام واربضنا او دیماتا چه سرنگا با جوندی که تمرو لارا کیفا تحیل موتا سنگ با جوندی که مڑی ده ابراہیم علیہ السلام کی دداو چه دا مڑی او دای با سنگ را جوندی که ددا کی ددا ندا ده اینا جوندی دی قالا ولم تؤمن وی اللہ آستا یقین نشتا قال بلانو ابراہیم علیہ السلام بے شکا یقین زما ولیکن لیطمئن قلبی لیکن تا پوس گھوم دے دا پارا چھ مضبوط شی زما زڑا
چې عیانن وینم بسترګو وینم نور باندې یقین مضبوط شي. قالا نو ای الله ونیو سلور مارغان. حاصل داده چې الله وتوی سلور مارغان ونیو مختلف قسمه او دی قیمه کا نو چې د سلور وارو هغه قیمه جوړه کی نو د دې قیمې نه لږه لږه په جدا جدا غار کېده. لږه یو مرغۍ ده چنچڼه، بله مرغۍ ده خارو، بله مرغۍ ده کارغه، بله مرغۍ ده توتي مثلا. نو د هر دا قیمه جوړه کا او د دې قیمې نه بیا په غرونو باندې جدا جدا کېده. بیا ورته آواز وکړه چې خارو تراشه، توتی تراشه، کارغه تراشه. نو چې هغه دغسې آواز وکړ نو چې دې قیمه کې به د خارو سوره غوښه وه نو هغه به راله. هغې قیمه کې به د خارو سوره غوښه هغه به راله. هغې کې د خارو سوره وه هغه به راله. یو ځای شوه د هغې نه خارو جوړه شوه. د توتي غوښه چې دې ځای وه هغه ځای وه هغه ځای وه هغه راتله او یو ځای کېده او توتي دې جوړېده. د کارغه هغه دغسې جدا جدا ځایونو نه. مطلب دا انسان که خاورې یری شي، انسان روک شي چې کله الله ژوندی کوي نو دغسې به الله د انسان هغه خاورې او ځای کي او دغه انسان به الله بیا را پاسوي او ژوندی کی. مطلب دا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کله چې ابراهیم علیه السلام وَرَبَّ زما ارینی کیف تحیی الموتی وښیه ماته چې څرنګه ژوندي کې به ته مړو لره. قال ولم تؤمن نو یا الله آیا ستا یقین نشته؟ قال نو ابراهیم علیه السلام بلا بیشکا یقین زما ولکن لیطمئن قلبی لیکن تپوس کوم دې لپاره چې مطمئن شي زما زړه. نو الله ورته پریکټیکلی وښیل. قال فخذ أربعة من الطير ويا الله ونیو څلور مارغان فصرهن إليك فصرهن إليك حاصل خو ما وې چې کېمه کا جدا جدا کېده. خو نحوي اعتبار سره معنی اعتبار سره یا زما د سواد دا سرهن صار یسورو یا کسری د سواد سره سارا یسیرو. نو دو معنی راځي چې زمین سواد سره شي نو معنا دا فصرهن الیکا یعنی عاملهن الیکا عادت کدی لره د ځان سره. نو بیا عبارت محذوف دی فصرهن الیکا عادت کدی لره د ځان سره. نو بیائی قیمه کا ٹکڑے کا ثم قطعهن بیا ٹکڑے کا ثم جعل علی کل جبل منهن جزءا بیا کېدا پاره او غر باندې دین ټکړه ټکړه یا کسری د سات سره ده. نو معنا بیا دا ده فصرهن قطعهن ټکړې کدی لرا قیمه کدی لرا. نو بیا عبارت موضوع دے بعد ان تمیلہن الیکا پس دا غینا چتا دزان سرادت کری ثم قطعهن ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بیا کی دا پہاڑی او غر باندے دلائن ٹکڑا ٹکڑا ثم روحن نو بیا ورطا آوازو کا یا دین گسایانو راجی بتا تا بمنڈا باندے بیا ورطا آوازو کا اگوره وی بلنا غیر اللہ تا جائز دا دعا دا عبادت نا مڑا دا دعا المسئلہ دا تو بدین پوئی گی جو دعا پر دعا قسم دا یو دعا المسئلہ یو دعا العبادت بلنا دا غیر اللہ پر نیت دا عبادت دا ناجائز دا
اور بلل آواز کول کار کول پہ خبر ورطا کول اگر زان لے اوشے دے سمدوہنان بیا ورطا آوازو کا یاتین گسایان راضی بتا تا بمنڈا وعلمن اللہ عزیز حکیم پوشایا کن اللہ دے غالب و حکمت والا مثل الذین ينفقون اس مثالوں نے پیش کئی دوار ڈالو دا اصحاب الرشد او دا اصحاب الغی اصحاب الرشد سمی لار خواندان اغی مال لگئی دا اللہ پا لارا کے اور مال لگو دا سی دی لگئی او دانا چاگت پزمکا کے خواہ کی نو دا آگئی نا وہ ڈانڈار راو خیجی اگر وہ ڈانڈار غنمو پہر یو ڈانڈار کی یو وگے دے نو وہ وگی شو اور پہر یو وگی کی سل دانی دی نو وہ سو دانی شوے نو چی یو دانت دا اللہ پا لارا کی ورکی اللہ بے دا اللہ یو پا وہ سو در گئی اور کہ اخلاص دے زیادی واللہ یضاعف لمن یشاء نو اللہ دو چنگئی چالے چکوشی اللہ بے یو پا سوار لسو در گئی اور کہ دو دین دو اخلاص زیادی نو واللہ واسع علیم اللہ فراخ علم والدے دو دین بوند اللہ زیاد در کی آیت مطلب دا دے مثال الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ مثال اللہ گسانو چخط کئی مال پلار دا اللہ کے کمثل حبت بشاند دانی باندی دے انبتت سبع سنابلا چھ ضرور کی ہوگی فی کل سنبلت میت حبا او پہر ہوگی کی سلدانی واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ دو چنگئی چالے چھ خوشی واللہ واسع علیم او اللہ دے فراخ علم والا دا اللہ پر دین کے اولاگو چھ اللہ دا اللہ دیری کی اور جو سورت اخلاصی دورہ بے نور دے رہی الذین ينفقون اموالهم آگسان اس بشارت او زیرے آگسان چاہی خرچ گئی مالونا پلار دا اللہ کی یعنی پا دین دا اللہ کی فی سبیل اللہ پا دین لگئی پا قرآن لگئی پا قرآن والا لگئی ثم لا یبیعون ما انفقوا منا ولا اذا ابیانور پسی کئی آسا پسی چلی خرچ کر زبادنا انہیں بدی را دیئے دانا چھ مال خرچ کی ابیا وی ما اللہ در کڑے ما دور در کڑے ما در باندی دور اللہ گولی دی ابیا بد را دی کئی لہم اجرهم عند ربهم نچے دان نکئی دی لراجر دی دی بنی درد دی باندے ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون او نبیر بدی باندے راتون کی وقت کے او نبدی غمجن شی تیر شیشی بسے قول معروفون وینا دا دین دا اللہ معروف دا اطاعت دا اللہ دا تابدارہ دا اللہ قول معروفون وینا دا تابدارہ دا اللہ ومغفرتون او بخنا پس دا بیاننا چھ بیانو کی او بیاد اللہ نا معافیم گوارے چھ ما عبدنا کا حق عبادتک اللہ ستا مناسب عبادت مان دے کرے کبھی میں کرے دے ستا نعمتوں ڈیر دی اور ما عبادت لگ کرے دے خیر من صدقہ دن دا غور دا صدقینا یدبوا دا چور بسیشی بدرا دے کتا دیر مالو لگے اور دیر مال کنڈو یتیمانو غریبانو لور کے اب یا ورطوائی چھ ما ڈک کری یا ما ساتلی یا ما دل دا کری دی یا ما دل دا کری دی اب یا اس بادے نداغی اس فائدہ نشتے ثم لا یبیعون ما انفقوا منا ولا ذا بیانو وربسی گئیو
آغا سبسی چدئی خرق زبادن و بدر دی لهم اجرهم عند ربهم ندئی لحجر دی پنید رب دی اللہ بولا اجر ورکی قول معروف و مغفرتون نوینا دی زندہ اللہ و مغفرتون بخنا پست بیاننا خیر من صدقتن دا غرد دا خیراتنا صدقینا یدوها ادا چور بسیشی بدر دی او کتا بدر دی که دامی در کری ہے دامی در کری دی نو تالا چا در کریو تالا خو اللہ در کری دی واللہ غنی حلیم او اللہ دی بے پرواہ بردبار صبرناک اللہ بے پرواہ سڑیا کتا نور کے بلبا اللہ پیدا کی کاغا نور کے بلبا پیدا کی یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنانو لا تبدلو صدقاتکم مبرباد و اخبر صدقی پس بادنی و ببدرد باندی چل خیرات کے بیا بدرد کے اس بادنی ما ڈکڑی ما ساتلی ما دلدا کری نسل آگا اخبر صدقی خرابے کاللذی بشاند آگا سڑی ينفق ماله یعنی لا تبدلو ابتالا کا ابتال اللذی پشاند بات لولو داغ سڑی چه خرچ کا ایمان دا پارا دزان خودلو خلقو تا ایمان نراڑی پا اللہ پرد آخرت فمثلو کا مثل صفانین نمیسال دا خیرات دا صدقی دا پشاند تبائی باندی دے صفان اگا مہینہ گٹھا گٹھے دیر نمونہ دی عربائی کے تقریباً 100 نمونہ دی زمان پختو کے امواتا نمونہ دی یوئی ما گٹھائی آگے تمنگ بکرائی وائیو چگا سپی نہیں یوئی ما گٹھائی آگے تمنگا تبرا وائیو چگا پلن ایو یوئی ما گٹھائی آگے تمنگ ورگے وائیو چگا گونڈی لگراسین کی گٹی ناغی تمنگ غرگے وائیو یونی مگٹی یوی تمنگ چٹو وائیو چاہسی کنجی پکی لنگرائی گونی نموتا چٹو وائیو لنگرائی واتا ہوئی گٹا نو دغا سے یونی مگٹی یوی تمنگ تبائی وائیو قبر باندی اکثر وی تبائی پکی دا اپلنی گٹے نو چپلنا مہینہ گٹے یا پاگے خاو رہی او تیز بارانو شی نو خاو رہتے نووسی دغا سے تا صدقہ کرے داغی مثال داغا خاو رہ دے چپا مہینہ گٹا پرتاوا چھتز بادنے و بدعا دیو کی نو سنچ اگا باران اگا خاو رہ اڑی نو دغا سے ستا اگا زبادنے اگا ثواب و اجر اوسی اس فائدے ہونشی کما سال صفان بشاندہ تبائی باندی دے علیہ ترابن چاری باندی وی خاورا فاصابو وابلن رسیدی تشبدار باران فترکو سلدان پریدیا گرا چبوچا وابل شبدار باران تیز باران راشی ہوگا ہر سے گڑ وٹ کی دا بوٹو وقت کے وزیرو میاں جا پرشانو میو نو تعلیمی دور اونا وزیرو نو داغل دفتر شیشے ماتے ہوئے نو اگر آگا ورکڑے چا شیشے ہو لگوئی نو سرکاری کارون خدا سے پرمنڈا کی گی نا نو آگا درخواست لے گلے ہو شیشے لانے بدلے شوے اور دی کے سلائے رالا نو دا آگا چکم کاغذون مغازون پا میس فراتون نو آگا ٹول گڑ وٹ شو چه گڑ وٹ شو نو آگا سیکٹری تا ٹیلیفونو کو انگلیش هم سام نوارتا اردو هم سام نوارتلا Vedandi is coming, the paper is rolling, Miaja Prasha is not Zimadar. Vedandi is coming, the paper is rolling, Miaja Prasha is not Zimadar. Silai Rala Varsai Oral, Tiz Baran Rageshe Badar, Khari Ori, فأصابه وابل ورسيد دشي بدار باران
فترکو سال دا نپریدیا گی لرائی اچھا پوچھا موتا اچھا پوچھا وائی پاک ساکو تا سوائی لا یقدرون علی شیء مما کسبو قادر بنشی دی پیشی داغنا چلی کڑی ہوا یعنی اجر و ثواب ہوتا ملاو نشی واللہ لا دل قوم الکافرین اللہ توفیق نور گئی قوم کافرانو تا اور مثال اللہ کسانو چخط گئی مالونا دا پارا دا لٹلو دا منتیا دا اللہ اور دا پارا دا ثواب دا خلوزانونو مال لگئی چا اللہ پرانا رضا شی اور زان لا ثواب گٹھی دی مثال دا سے دے کمثل جنت بشان داغا باغ بربوتن بو چت زائے باندے ربوہ آغا زائے تو مرتفع من الارض چیزمکی نو چت زائے مثال پیش کئی لگا باغ دے پوچت زائے دے نو پوچت زائے باندے باغ دیر کامیابی زکا کباران ہر سو ردیرو شی نو چه در بوٹو سورا بو پکاری غراح کیا نوری تینا کتا اوزی بو او چه پخکتا زائے کے باغی نو چه باران دیرو شی نو بو ادری گیا غزائے کے نو بوٹی جارو تا بو ادری گی نو چه نور راو دیجی اگا بو گرمی شی نو دا بوٹی اگا جاڑی اگا سوزی اوچی باغ نو اوچات زائے باندے باغ بہتری او که بارانو نشی اوما نو پرخا اوچات زائے باندے خپری اوزی شبنم نو شبنم بی دروزی نو بیاوم اگا بوٹی اگا ترقی کئی زکا فلاسفہ بوٹے دا کم زائے نا ترقی کئی باٹنی والا نو سو کوئی دا جڑو نا ترقی کئی سو کوئی دا پانو نا ترقی کئی سو کوئی دا جڑو نا ترقی کئی نو چه جڑو تے اوبا آچے نو اگر بوٹے کامیابی او غشینی آچے اوبا تنا چے نو اگر دو ترقی نا کئی سو کوئی دا سانگو نا ترقی کئی لگا کجوره لا داغی نا چه بارا سلغا پرئی کے نو اگر بیا سانگی نراخی جئی اوچا شی نیلا داری دا اگر زیر تارونا چپا بوٹو کی داغیر دو جڑا اینا او اگر خوری گی رست رضا روک دی گی نو بازی بوٹی دا پانا نام ترکی کئی او دا جڑا نام کئی نو کبارانو نشی پرخا پیوشی اگر سانگی الوندی کی پانی او داغی نا ترکی کئی کما سال جنتن بشاند باغ براب وطن بو چرزا صاحب حوابلون چورا سیگ دی دشب دار باران فاتتو کلا حاضر فینن ورگئی میمول ردو چند فائلان یوسب حوابلون نکون رسیگ دی تباران فتوالن یعنی فیکفی توال نکافی دا غلال پرخا شبنم واللہ بما تعملون بصیر اللہ پاگا چی کوئی تاسو لیدون کے دے نو سے مطلب چی اوسرے دا اللہ دا پارا مان لگئی مثال دے اچھت زائد باغ دے دا چرے نخرابی گی آیا وقت دعا حردکم آخ وخی استاسونا چشی دلارا باغ دان کجور دان گرونا چی بھئی دلان دے دے ون داغی نوالی لو فیا من کل ثمرات اور دلوی بدی کیار قسمہ میوے وآصابہو کبارو رسک دیتا بڑھاوالے یہ مثال پیش کرو چھ مال دا اللہ دا رضا دا پارا لگو اس وادنی و بدرہ دی مکوا نو اگر بردازی شیر لگا پوچھت زائے باغ چھ رست رضا ترقی کئی نو تا چھ کمال دا اللہ پر رضا دا پارا لگو لے ہو اللہ بدل رس برس پکی برکت چاہی او کنا تا دا نم دا پارا دا شوشا دا پارا اللہ گولے ہو نو دا آگی مثال دا سے دے لگے او سڑے دا آگا باغ دے او آگا بوڑا شو زامن او بچی دا کار ندی یا اشتینا یا دا کار ندی یا تعلق دا پلار سرسم نیشتے نو اگئی دا آگا باغ خیال نہ ساتی
نو د باغ بوټي وچی او باغ تباشي دغسې ګتا مال د دنیا د نوم دپاره لګولی شوشاله دې لګولی چې خلک دې صفتونه وکړي نو آخر کې به الله یې سم پاتې نشي اجر به نه وي مثال یې دا دی واصحابه الكبر ورسید ته بوډاوالی وله ذریة ضعفان او دلوی اولاد کمزوری یا په اعتبار د پیدائش کمزوری یا د تعلق د پلار سره کمزوری فاصابه اعصار نور سیدی تتیز باد فیه نارن چای کی بھی اور یعنی گرم سلائی فاحترقت موسوزی باغ گرمی پیرالا او بچا ورکولنا باغ سوزیدو کذالکا یبین اللہ لکم الآیات دارنگی بیانی اللہ تاسو آیاتنا نخامقا تاسو سوچو کئی یا ایوہ الذین آمنو ومؤمنان انفقوا من طیبات ما کسبتم اس بیا ترغیب ورگئی انفاق تا چونکہ مضمون دے انفاق روان دے نو ترغیبات انفاق تا ومؤمنانو خرج گئی داغا میں سے تاسو گٹلی دی ومما اخرجنا لکم من الارض او داغا میں سے اخلی دی منگا تاسو لرد اسمکنا کم گٹلی دی داغینا دا اللہ پر لارا کیو لگو او کنن اسمکی کہ دا لغنم جوار سوی دی داغینا دا اللہ پر لارا کیو لگوا ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه او قسم کوي د معمولی د مالنا خبيث معمولی بیکارا تنفقون خرج کوي اغلا ولستم باخذيه او نه یستم اغلا پخپلا الا انتم فيه مگر سترګې پټې کوي هغه پاغستو کې څه مطلب لګي اگا خمالو لگوا آغا ملگوا چه زیادی شی نو جماعتی شی چه سپی پای جوٹا کرنو طالبانو لے لے گے نا خوشے لگوا آغا مال ملگوا چه ستا اخپلا ندے خواخو اخپلے نالے ہاں کسترگے دے پٹکڑے نوا بے لے اخپلے نالے او دخواہ پلارا کی ورکے وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ اور پوچھے یقین اللہ دے بے پرواہ استائل سے غنی ذکر کو چدا اللہ استائم مالتا جگنشتا لاکھو پتا امتحان دے درکڑے دے بیاد ارتو اتے اولا گوا اور کتای صفتو نکی حمید توڑی دنیای صفتو نکڑی یو خبر ذکر کرا ترغیب انفاق تا انفاقی طیب چخ مالو لگوا و دویم خبر ذکر کئی چلو دی بخل وسوسی شیطان چاہی شیطانوی لگو مگور دکا مال دے اخلاص وشی الشیطانو یعیدکم الفقر شیطان یری تاسو دغریبائنا دو وعیدنا پمانا دی یرولو شیطان دی اری کتا خرج کے او مال لگے نو سبا بدر سکا سنی یا خوار بشے او قریب بشے وَيَعْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ او حکم گئی تاسو تابو بخل باندے فحشاء ابن جزئی مانا گئی بخل عرب وی الفاخش البخیل عرب بخیل تفاخش وی الشیطانو یعیدکم الفقر شیطان یعید تاسو دغریبائنا او حکم گئی تاسو تب بخل باندے واللہ یعیدکم مغفرت منه وفضلا او اللہ وعدہ کئی تاسو سرد باخن دخبل طرفنا اس دوادینا او وفضلنا دا رزق حلال دا فضل اطلاقی کی پر رزق حلال سڑے دا جمعات نوزی نگس اخپا مکی کی اور دعا ہوئی اللہم انی اسالک من فضلک اللہ استانا استا فضل غارما یعنی رزق حلال درنا غارما
لکه جمعات ته چې ځې خو دنیا ګټلو لا دی که نه او د دې وجې جمعې مونځ دې وکړه او بهر ځې نو هلته یې ورته فصل ویلی اذا قضیتم الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله کله چې تاسو مونځ وکړه خواره شئ ځمکه کې وابتغوا من فضل الله ولټوئ د فضل د الله نه د فضل اطلاق کیږي پر اس کې حلال والله واسع علیم الله دې فراغ علم والا یؤتی الحکمت من یشاء ورکوي الحکمت حکمت څه ته وایي چې ورکوي حکمت چاله چې خوښ شي د الله نو حکمت څه ته وایي ابن جوزی معنا کوي تفصیل کې هي المعرفت بالقرآن ورگئی پویا پا قرآن چالا چه خوشی دا اللہ دا اللہ چه پچا پیرزاو نئی نو دا قرآن پویا والا ورکی چه سوکے خوشی دا قرآن پویا والا ورکی یو تیل حکمت مئی شاہ ورگئی پویا پا قرآن چالا چه خوشی دا اللہ او سو کوئی حکمت نا مراد دے سخاوت چه مال لگئی ورگئی سخاوت چالا چه خوشی دا اللہ ومن یوت الحکمتا آسو کوئی چه ورگش اپو پا قرآن فقد اوتیا خیرن کثیرا نتائی سرا ورگش دلر خیر دیر دیرالل نو پا میں بزیو لکل ومن یوت الحکمت فقد اوتیا خیرن کثیر ودقا حکمت نے مڑا مصیبت دا دے چی پوئی گی نا و تعریف کئی دقا حکمت مراد دے پا سکول بے لکلی علم و فریضتن علا کل مسلمین علم فرض دے پار مسلمان دقا علم مراد دے کاغا علم دا قرآن مراد دے دا قرآن و سنت پیغمبر کو دیلا نور آگلے نو دے باغا پیولی کی ٹھیک دے دا علم ضرورت دے اور فرض اور ضروری اگر دا قرآن و سنت علم دے وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا آغا سوگر چورگشو پوپ قرآن فقد اوتیا خیرن کثیرا تاکی سرا ورگش دلر خیر دیر نو اللہ وی دیر خیر ورگشو چیلن دا قرآن ورگشو او توا یرا دا دوزگارو کار دے یرا ٹیم نشتے نو یرا ٹیم بکار دے وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا ددی وجنا سورہ یونس وہ 50 آیات گرئی 57 یولسم سپارہ سورہ یونس آیت نمبر 57 یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین شفاء داغ مرضون جسنوں کے پراتی دی وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ ہدایت دے ورحمت دے دپار دے مومنانو قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ وَاِ پیغمبرہ فضل دا اللہ رحمت دا اللہ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا یعنی فَلْيَفْرَحُوا بِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا بِذَلِكَ پدی باندے خوشحال شئی پدی باندے خوشحال شئی چا اللہ دا اللہ علم دا قرآن درگ او اللہ قرآن تاکینو لے پدی خوشحال شا فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ دا غورد داغنچ دی جمع کئی خلق دولا جمع کئی یعنی لالے ما دورا پیسے میں اگٹلے دورا میں اگٹلے وچ پیربونو اگٹے داغین علم دا قرآن گورا دے اللہ وی گورا دے چو قرآن تاکین آستے او قرآن دیس دک دا دار سما بہتر دے روجہ واروان دا سو کے مامتا ٹیکا کئی سو ختمون ٹیکا کئی سو کوئی قرآن پا خوما او گرزی
او تراوی دی او پدی کی براتا کپڑے ملاوی گی او پدی کی پیسے ملاوی گی او ختم ٹیکا دے او ترالی قرآن زدکے دا غردے هو خیر مما یجمعون دا غردے دا غنا چی دی جمع کئی دی روان دی مال دولت جمع کئی او تر ناس تے او دخوائی کتاب زدکے دا غردے وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ اور پن ناخلی مگر عقل مند چاکی چی عقلی نو اللہ ویغا پوری گی وَمَا أَنْفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ آج خرچ گئیتا اس نفقہ او نظرتم من نظرین یا پورا والے گوئی سے پورا والے پا احکام دا اللہ نظر پا مانا دا پورا والی راضی نظر پا مانا دا پیش کولو راضی نو دو معنی دی یا پیش کوئی دا سو اللہ ذر پیش کشی فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُهُ یقین اللہ پوئی پاگے وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ اور نیس ظالمان اللہ سو کم دادی ان تو دو صدقات فَنِئِمَّا ہِيَا کخکارا ورگوی تاس صدقات ندا دیر خدی وَإِن تُخْفُوهَا او کپٹ ورگوی دی لرا ورگوی غریبانا نتانو دا ورد تاسولا نو کخکارے ورگوی کپٹ ورگوی دل دے خدا ہوئے او حدیث کے راضی سبعتن یظلهم اللہ فی ذلی یوم لا ذل الا ذلو وطا ندی چا اللہ پاگئی رحمت سورے گئیو پاگ اورا دو چا دبل چا در رحمت سورے بنیو اللہ پاگئی رحمت سورے گئی یو امام عادل بادشاہ انصاف دار مشر انصاف دار امام عادل وشاب نشاب عبادت اللہ اور دینا غزوان باندی شغلا اللہ پہ عبادت کی لوید چھڑے و طالب و ملاش و مدرس شو اور طول عمر پدے کی تیر شو وشاب نشاب عبادت اللہ ورجلان اتحابا فی اللہ اتما علیہ وتفرق علیہ دیما غدوتنا شداغی مین دا اللہ پا دینوا پا دی اوضائی کے دل او پا دی جدا کے دل سسار بشو قرآن میراوان استوزم درس لا مرگری با مناس دی مرگری با مناس دی اوزم اگئی سر مناس دی و قرآن بواما اپا دی اوضائی کے دل او پا دی جدا کے دل چھوٹی باشوا ہر وقفل کورتا روانو ہر سڑے وقفل کورتا روانو پا دی اوضائی شویو پا گئی با اللہ رحمت سورے گئی ورجلان اتحابا فی اللہ اتما علیہ وتفرق علیہ ورجل دعتو امرات ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ بلاغ سڑی باندے با اللہ دا رحمت سورے گئیو چاو خزے والا دعوت ورگد بد عمل چاہ خیستوا نصب والا فقال انی اخاف اللہ زدہ دوی زدہ اللہ میں یاری گما زدہ عمل نگوما نو پاگو اللہ دا رحمت سورے گئی ورجل تصدق بیمینه حتی لا تعلم شماله اور باغ سڑی با اللہ در رحمت سورے گئی چاگے پا سملاس باندے مال ورگ اڑولی لاستے پتاونے لگی دا پٹے ورگ نوال دے خوئی چھ پٹے ورگ اللہ در رحمت سورے گئی دل دے وئی کہ ان تم دو صدقات کا خارا ورگوی صدقات مطلب دا آیات سے دے اصل کی صدقات دو قسم دی یو دی صدقات فرضیہ یو دی صدقات نفلیہ صدقات فرضیہ زکاة بتا فرض دے نو کاغخ کارا ورگے نو ورکا
سما مسئلہ نشتے دا زمان زکاة دے وی لگو او صدقات نفلیہ چا فرض در باندے ندے نو اگا پٹ ورکا چھے اڑو چاہتوائی ما ان تردو صدقات کخارا ورگوی تاسو صدقات فرضیہ فنہم ایانو دیرا خدا دا دیرا خدا وَإِن تُخْفُوهَا او کپٹ ورگوی صدقات نفلیہ لرا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ ورگوی غریبانانتا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ نُدا غرد تاسولا وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ او لربکی تاسونا مصیبتنا ساسو سیئات بمانا دا مصائبو او تکلیفونو سمطلبو چه صدقات ورکے اللہ بیرن مصیبتنا لری کئیو آیا مقولہ دا الصدقات رد البلا دا حدیث نوے گورے ماذا سارے کمنگلی اگوی حدیث کرا دیا صدقات رد البلا ساری دا مقولہ دا الصدقات رد البلا صدقی ورکو نو بدی باندی مصیبتونا و تکلیفونا لری کیگی سیئات بمانا دا مصیبتونو او بمانا دا تکلیفونو باندے نمانا دا وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ لرے بکی تاسونا سیئاتکم مصیبتونا ستاسو چپتاسو کم مصیبتونا و تکلیفونا رازی نو چه صدقات ورکے نو اللہ غیر مصیبتونا و تکلیفونا لرے کئی یا مصیبت نرازی یا غدر باندے بوچ کی نا کہ تکلیف رازی نو بتا بوچ کی نا او تاغا برداشت کولے سے غدر باندے غم نشی سیئات بمانا دے مصیبتونو سورہ آراف آیت نمبر 168 گو رہی یوصل اتش پیتم سورہ آراف یوصل اتش پیتم فمانا دی مصیبتنو وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ امتحان گو منگا بدئی باندے فخشالو تکلیفونو بالحسنات والسیئات فخشالو تکلیفونو باندے کلا اللہ وی خوشالہ را علماء دا پارد امتحان دولت ورکم عہدی ورکم بنگلی ورکم خوشالہ ورکم والسیئات او مصیبتنو کلا بتکلیفونو را علماء لعلهم یرجعون خام خاص دئی راو گرزی ماتا نو امتحانونا اللہ را ولی خوشالہ و تکلیفونا دے پارا چی دئی ماتا متوجی شی نو چی اللہ تا متوجی نشی منافق پاغا اللہ تکلیف راولی مرض راولی بیماری راولی او بیاون دے اللہ تا متوجی نشی دے مثال دے خری پا دی نپوئی چی پا مائے بار واچولے او دمانے بار لرے کولے او چو اپویا باندئی نو پاگا اللہ خوشحالہ و تکلیفون راولی چا اللہ تراو گرزی چوی اللہ تا پس خوشحالی گی زپاگی خوشحالی گم او اللہ ستا پا ما دیر احسانون دی نو کہ او تکلیف راگے زبتا تا جاڑ ما زبا بل چاہتا جاڑما او زبا تاتا فریاد کوما زبا بل چاہتا فریاد کوما زما دا درد و دا تکلیف زائے بغیر ستان بل نشتے وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَسَيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ امتحان گون بدئی پا خوشحالو تکلیفونو خام غاچ دئی راو گردی نو امتحانو دے لراولی چی اللہ تا متوجی شی
واللہ بما تعملون خبیر اللہ پاگا چی کوئی تاسو خبردار دے لیسا علیکا ہداہم تسلی نبی علیہ السلام تا چھتا خزان دسترے کو بیانون و تکے خو طاقت ورکل ستا کار ندے آزما کار دے لیسا علیکا ہداہم نشتا باندے توفیق ورکل دیلد انفاق تب اللہ ترغیبات ورکے خو توفیق اللہ ورکی نو کالا کالا تب ورطا دیر وائی چگی بورتا وی لکا دیتے ما فن رانا وی ورکا وی شاب وی ادیمو بڑانا ناوڑی ولیکن اللہ یادی من یشاو لیکن اللہ توفیق ورکی چالا چخو خشیدہ اللہ وما تنفقو من خیارین آغا چھ خرچ کوئی تاو سمال نو دان لگا فائکم نو فائدے تاسو لگا وما تنفقون الا ابتغاء وجه اللہ او مخرج کوئی مگر دا پار درگا منتیا دا اللہ وما تنفقون من خیرن آج خط گئی تاس سمال پورا بدر گشی تاسو لگا اجر او بتاسو بزیاتے انگریشی للفقراء اللذین اسمال لگے نزائی پی جانا دا پارا دا غریبانا نو کسانو چا غیبان شوی پلار دا اللہ کی پا غیب لگوا چا دا اللہ پا لارا کی بان شوی دی قرآن تا ناز دی او قرآن دا گئی نو پا غیبان دی لگوا لا استطیعون ضربان فی الارض شیطان نے لرید سفر کو لبس مکا کی ذکر کہ آگئی تجارت پس زی نو اغین سبق روانی گی یا سبهم الجاہل اغنیاء گمان گئی بدئی باندنا خبر دا مالدار ابوی مڑا دیکھ پلا مالدار دے دی مالدار دی دی ضرورت نشتے من التعافف دواجد نسوال کولنا تعافف یعنی من ترکهم الاف چاگئی چاہتا دخلنا اف نو باسی من التعافف دواجد نسوال کولنا تعرفهم بی سیماهم پی جانب ایلارا پنخو باندے لا سالون الناس الحافا اسوال نگئی دخلقنا پواز اخلی باندے الحافا پواز اخلی باندے زگا خلچی اوزان سوال توازشی دا بیان بندی دا سوال خوانچی والی نو دے بیا گرزی سوال پسے سوال گر نو دے بیا کار دائی قرآن و تپریدی درس و تپریدی درس رزی بے یہ دے با سوال پسے گرزی دے با سوالو نہ کئیو دیکھا تو سوال عدد شوئے دیکھنا لا سالون الناس الحافا آگا چالا ورگا چھ لا سالون الناس الحافا چھ خلے ندا وازا کڑے نو اغلا ورکا اغلا ورسا نو دے آگا چالا ورگئی چھ خلے وازا کڑی او چھ کم خلے نو آزائی وی چھ نور جاڑی ننو بچے بولا پائسا ورکی زردہ ہوئی نو لا سالون الناس الحافا سوال لگئی خلقنا پوازا خلے باندے وما تنفقو من خیرن آج خرد گئی تا سمال فإن اللہ بھی علیم یقینا اللہ دے پاگے باندے پوا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار آگا سانجائی خرد گئی مال دشپیا ورہ دے پٹاو خارا دی لرا عجر رئی دے پنیز رب دی باندے نبی یرا پا دی باندے نبی دی غم جنشی الذین آکلون الربا اس سودی داغا حالت ذکر کئی سودی چاگا پیسے چالور کی او باغی باندے پا برابر مقدار باندے نفع و فائدہ لی یو کو تجارت دا پارئی چی تجارت پہ اگا کئی اور داغی دا پارا شروط دی آپ تجارت کئی اور چکمہ گھٹ رازی نیمہ تالور کئی نیمہ غالی کلا زیادہ کلا کما کلا گٹا کلا تاوان اگی تو ای مزاربت یو دو سود زد اللہ 100 روپے در کون
خو مالا با پا میاس کی 15 روپے راکے کتا گٹی او کتا تاوان کی جنس با جنس باندی او سرد زیادت تا نوانی تا وی سودو بینکی وی کی دا نو بس منافع با اللہ رازی نو والا منافع کی خود شیخ القرآن اصول سنت کی لکلی دی وی سود لینم منافع کی خود کنجرائی لینم گلوکارا کی خود مطرب او ڈم لینم قوال کی خود وی دا قوالی دا نو قوالی کو دی کی ثواب دے او دی کی وی ثواب ملاوی گی و دا کو ڈمتوب دے پا ڈمتوب باندے ثواب ملاوی گی چتا قوالائی جو ڈکڑی او پا قوالائی کے ثواب دے قوالی کو ڈمتوب دے پا دی کیسا ثواب دے نونو میں والا قوالی کی خدا دغا سے سود لے نوم منافع کی خدا وی بین کی بیخی دے منافع رازی منافع ندر سود دے او چاچی سود ہوکر نو پاگت دفعی ذکر کئی گورا ہوسا یاو الذین یاکلون الربا آغا گسان جائی خوری مال سود پابنسی دا قیامت پراز مگر پشان دا پاس گوزا آغا سڑی چھ پریشان گڑی آغا لرا شیطانا ملکی ناسنونا یا لازان لاربوی دا ربو دا عادتو چغیوی پا بانده بانده پیریان نوازی چه سوک با بیروشا شو را پریباو تو خلیکی بے زرگونو بیروشا باو نوی پا ده پیریان دی ابو ریوزی اللہ تعالیٰ نووی منگا نبی علیہ السلام تصادر خور کڑے ہو اور ناستو نبی علیہ السلام چه بسوی نمانگ بیادو لے نو پا منگ با کلا کلا لوگا رالا خوراک بسونا نو کلا کلا با دا سے اشوا چه منگ با دا لوگی دا لا سرا پریو تو دیو شوشو نو چه سوک با پلارا تیرے دل نو اغبر آلا پا سٹ پاکی خودا چه با دا پیریان راگلی پا کنا منگ با دا لوگی نا لاتے والے بیو شوو نو دا عربو دا عادتو چغیوی پیریان پا بندرازی یا بنا بر حقیقت ہوئے چلاغی اثار سے بدن تا انو نوزی رگونی سی بندہ بیوششی نو مطلب دا آیت دا دے چی سودی سود مکوا دا قیامت پرد بدل لیوانو پشانتا پاسے یو دا بزا برا پروزی خلی کی بدی زرگونی ولی سود کے ذالکا بیانم گالو دا دید وجنا چی دیوی انما البیع مثل الربا بے شک سود پشاند خرسول اغسطول دے کلام کی قلب دے بے شک خرسول اغسطل پشاند سود دی مراوی خودی کیوں مال ورکے والے اگی کیوں مالے نو وحل اللہ البیع وحرم الربا حلال کڑے یا اللہ خرسول اغسطل او حرام کڑے دے سود نو آسول چراغ اگتا پاند طرف رب ددنا او بیا منشن فلونگا سلفا نو دو پار دیرا سلمان لو چپا سود دی 1000 روپے ورکڑی دی او دا تا پتاو لگی دا چدا ناروا دے نو اگا خپل 1000 روپے تے والا سود مالا وامرو الاللہ او فیصلہ دما مزای اللہ تدا دمخی کارنو فیصلی اللہ سخدی ومن آدھا سوچ راو گردی دو سوتا فاولائکا اصحاب النار ندغ دی جہنم یان ہم فیا خالدون دیوی بدی کیا میشا سراسو دی علالو گانا ایدہ منافعہ اوزان لے رواو گانا کافر شو ہمیشہ جہنمی دے یمحق اللہ الربا اس یو دفعہ ذکر کا وسود مکوا دلی ونی بشان با پاسی دویمہ دفعہ سود مکوا جہنمی بچے دویمہ دفعہ یمحق اللہ الربا ختمی اللہ مال دا سود ویرب صدقات زیادی مال دا صدقاتو چاچی سودو نکڑی دی داغا مال نوسوتا ندر پاتی شوے
او داغه دپاره عذاب ګرځېدلی او چا چې صدقات او خیراتونه ورکړي دي د هغوی مال الله ډېر کړی دی والله لا يحب كل كفار اثیم الله نه خوښوي هر یو منکر ګناهګار بله دفعه ودا الله د کتاب نه منکره سود مه کوه ګناهګاره ان الذين آمنوا یقینا کسان چې ایمان راوړ واقاموا الصلاة پابندي وکړه د لمونځ ورکړه زکات دای لاجر دای په میزه رب دای او نو به یاره په دی باندې نو به دی غم جنشي یا ایو الذین آمنوا ومؤمنان یریږي د الله نه او پرې یا غما ملا چې باقی کی د سودنا ابن سقيف او بن مغيره یو بل سود ورکړو قرض نو مکوې دا پرې دی خو غي پورې خاص نه العبرت العموم لفظ لا لخصوص سبب هغه وخت کې مصداق غيو اوس چې څوکۍ غي دي وما بقي من الربا هغه چې باقی د سود نه ان کنتم مؤمنین گئی تاسو مؤمنان نو که تاسو دا کار نه کوي منې نشوي د سود نه فاذنوا بحرب من الله ورسوله نو اعلان کوي په جنگ الله او پیغمبر چې سود نه منې کېږي اعلان کا چې زړه الله او پیغمبر سره جنگ کو نو بیا ځان ټینګا نو دا الله سره څو جنگ کول شي یا دویمه معنا فاذنوا بحرب من الله ورسوله تیار شئی جنگ اللہ و پیغمبر تا ان تبتما که تاسو توبه اخلا نو تاسو دلا دی رسول مال چوائی توبه می دی تروسا جس شوی دی شوی بیا بسود نکو نو اخپل پیسی والا چکم دی بسود ورکڑی دی انو سود مالا لا تظلمون ولا تظلمون تاسو زیاده مکوی نو بتاسو بر زیاده نشی کولے کتا سود کے زیاده کے نو بیازان تیار کا سزاگانو تا وائن کا نظم اسراتنو کبی دے خاوند مال دا غریب آئی دا چالا چه پا سود پیسے ورکڑی دی اتو اتوائی مالا بس خفلی راکا سود نالم اس آگا سر نشتے جز دے فنظرتن اللہ میں سراتن نو لازم دے انتظار تر مال دارائی دے پوری فنظرتن اللہ میں سراتن صبر وطاو کا بیا او کتاسو خیرات ہو گئی نو لاغ ورد تاسو لگا کتاسو پوئی گئی وی ارے گئی دا غردنا چوا پتو سے پائی کیا اللہ تا اب یا وہ پورے ورگے شیار یا تن لا بدلد آیا چکڑی دی او گئی باند بس زیادے انکریشی یا ایو الذین آمنو اس داتا دا معاملاتو طریقہ خی معاملات پا گن قسم دی یو دا شتا معاملہ کے نو چالس شے ورکے یا علی نو اگی لکلو کا گوانو نیسا کہ گوان نہیں لکلنے کے پا نقدو سودا دا نو بس منیسا او سوداو کا پیسے ورکا شیوالا ورکا پیسے والا کدا نہیں نو بیا پا قرض باندی دا نو بیا پا آگی گوانو نیوئی لکلو کئی اور ترنیٹی پورے صبر واتاو کا کدا نہیں نو بیا چھے معاملہ کے اغسر پیسی نیشتے نو سشیط نظام سرکی دا گانا کا گانای دا موبائل دے خوپاگی با فائدہ نالی نو اگر بتاز غی جتا لستا پیسی درگی تبولا غور کی یا ایو الذین آمنو ومؤمنانو کلا چماملہ گوئی دو قرضی علاج علم مسمى ترنیٹی مقرار پورے نولی کئی دی لرا وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ او لکلیو کی میستاسو کے لکن کے پہ انصاف وَلَا بَكَاتِبٌ انکار دینے کے لکن کے ایت تباد لکلونا کما علمہ اللہ دو وجد آخینا
چې خودنه کړی دتا الله نو لیکل دیو کی او بیان دیو کی هغه سړی چې هغه باندې قرض املا وی بیان کولو ته مستملی بی هغه چاته وی چې هغه په میانس کې आवाज کړو پخوا درسونه لوډ سپیکر خو نه وی او نو درسونه په لکونو خلک به پکې ناستو خو د حدیثو درسونه نو چې استاد به وی حدثنا فلان نو هلته به بل طالب وی حدثنا فلان نو هلته به بل وی حدثنا فلان هغې ته به مستملی وی او هغوی به آواز کو په میانس کې وَلْيُمْلِلْ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ بیان دیوگی سڑے چاگ باندی قرضی او دیوگی دی اللہ نا چه رد دے او ندی پتائی دی نس شے دے دیوئی چه پا ما باندی دفلانی 100 روپای دی چه زری دانے چی پہ 100 روپای دی پا ما 100 روپای دی فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ نو کوي آغا سڑے چاگ باندی قرضی بے وقوف او ضعیفانی یا کمزور ہے او لا ستیویو باللہ یا توان لریچ دے بیانو کی ہوا دے فلم للولیو بالعدل نو وینا دیو کی خپل در پا انصاف اگا دیوئی چھ پا دباند دے فلانی دورم پیسی دی وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ گوان نیوئی دو گوان سلوستاسونا فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ نُکنوئی دو سڑی فَرَجُلُ وَمْرَأَتَانْ نبیا یو سڑی دو خزی دیو سڑی برابر کری پا جائداد کی پا گوائی کی حضرکا دخزو ایر رازی نو آسینا چه ده یوی ایر شی نو بلا بوتا یادی یو بدول معاوی نئی نو دو خزی ده یو سڑی برابر دی پا گوائی که مولی سے اپنے لگتا پوسو کا کنا وی شہادت دے او شہادت ده خسڑی پا حق کے روکا نو مولا لوٹ ورکا نو من وائی سڑیا دین با که مرا لڑا دقا سے وایا ستاسو الیکشن کوئی یو خواہ او سڑے دے شرابی دے جوارگر دے غل دے بل خواہ زی ما پاک سڑے ما خسڑے ما زم استاسو پیسے نپٹو ما او اغا در لارے کسی جوڑی زم در لداغنا خی جوڑو ما لوٹ راکیو ٹھیک دا خود دا پا کسی لوائی چه شہادت دے و امانت دے و چه شہادت دے نو شہادت کی دو خز دے یو سڑی برابر دی اپا اٹھنو کی خو خزا و سڑی یو برابر دی دو سڑی امو دغا یو ووٹ دے دو خزیم دغا یو ووٹ دے لیوانے و روخ فکی یو برابر دی دو لیوانیم دغا ووٹ دے او دو یو خط تعلیمی آفتان دغا ووٹ دے نو خو یو برابر دی نو پا دی که با ملک سسم شی چتوائی جمہوریت دے او یار پاک سریت فیصلہ جمہوریت کو دے نظر دا جمہوریت نمانو زکا جمہوریت دی تو جو دیر کم طرف تی نو پاگی فیصلہ کی نو پا دیرو خونه کی لکا سو پارٹائی دی یو پارٹی دا مسلم لیگ بلا پارٹی دا پیپل پارٹی بلا پارٹی دا پی ٹی آئی بلا پارٹی دا جے یو آئی بلا پارٹی دا نیشنل پارٹی ایم پی بلا پارٹی دا محمود خان اگا بلا پارٹی پا کہ دا بل خان دا اس یو پارٹائی لا اقتدار ورک لکا مثلا مسلم لیگ لا اقتدار ورک لکا دا یوٹون زیادہ غسیم زیادہ کو نہیں غستی مسلم لیگ چه سورا اٹھونا اغسطی دا یو خواکا او دا دی نور طول پاٹو دا اٹھونا بل خواکا دا چه کم حزب اختلاف تے نو دا غی اٹھونا بل خواکا نو اش میرا دا غی اٹھونا زیاد دی او دا دی کم دی نو اقتدار دی لو لے ورکا بیا خوا غی لے ورکا ہاں بیا داو کا
چې چا سوره اټونه اغسي د هغې عمره نمایندګي وله ورکه چې ستا دوره اټونه دي د دې په نمایندګۍ باندې به ستا وزیران ستا دوره دي د دې په نمایندګۍ به ستا نو بیا مشترک حکومت به جوړ شي صدارت به یې صدارتي نظام دی هغه به بیا خوښوي چې هر څوک علي صدر نو هغه خو دا خو جمهوریت هم زه نه منم دا جمهوریت دی نه نو که جمهوریت خو بیا چې ډېر کم خوایي نو ډېر خو کمعقل ډېر یې هوښیار کم یي نو شیخ خو بیا روان شو علامہ اقبال ځکه وایي اگر جمہوریت ایک طرز حکومت کے اس میں جمہوریت ایک طرز حکومت کے اس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے جمہوریت کو طرز حکومت دے کپارائش میں رلشی اور تللے نشی اور پیری چلاسی ہوئی ہو اگر جمہوریتی انتخاب است عذاب استو عذاب استو عذاب است کہ جمہوریت دا انتخابی نو عذاب دے بیا عذاب دے کار پس با بیا عذابی پس یار 5 سالی جنگ دارند زمینی ملک بر خود تنگ دارند ہر 15 کال بعد پر زور دی 15 تے نہ صحیح 2 کال پس وہ بلی یا کہ آواز اساتی شنیدم کہ برمردار غوائی کلا بست یا آواز میں غائب نوارید چھ مردار باندی دسپو جنگ دے چھ کمی وڈو کے والی ننور و تپارشی نو دا ٹولی پاٹا لگ نظر پہ اسغلو دا چھ یو وی زخی مبلو دے ٹولی خلا کی اتحادو نہ کھڑی دی نو یو راز بوئی دے یہودی دے بلا راز بوتا نزدی کی گی نو چھ یہودی دے نو بیا وطاولی نزدی کی گی یو راز بوئی کافر دے دارویہ دے بلا راز دے ورسرا اتحادی سڑی اب دین کو پکی مرا والا کانا نو دین پا گیونے بدنامے بچوائے دے دنیا کار دے خوچے نور خالے کی کئی منگے ان کو منگ بے داغی نخکو نو منگ بوائی واو منگا ام در سر منگ با در سر خیر دے مرستا کو خود دین با پکی مرا والے اگر دین پکی را والے نو بیا با منگا داگا کونو لیکن دین بدنامے دین میں بدنامہ دنیا کار دے بس کوائی و دین واتا مو آیا که دین واتا آئی نو بیا دو خزید یو سڑی برابر دی فراجو امراتانی نو کنوی دو سڑی نو بیا یو سڑی دو خزید دا چانا چی خوفی دو گوانو نا انتا دلہ داہما او داولی دو خزید زکا کهیل شدی آوینا یرگی آوادی دوارنا فتو ذکرہ داہم الاخرى نیاد بکی ہوا بلیتا ولا یا بشہداء انکار دن گئی گوان مساوات دیتا ہوئی خزے ام دا گواہ دا پارا قابل قبول کرا سڑے ام خو خزے چونکہ آگا طاقت نلری نو دعائی کڑی اوزائے سڑی باندی آوازی بوجھ واچو او پا خزا باندی نیم بوجھ واچو خزی لے دا پلار پا مال کی ضرور پا نیم باندی سا مقرر کرا خود آخوانے والا پارسنگ برابر کا دا خاون پا مال کی صدارہ گرزوڑا ندال دنے والا پارسنگ برابر کا ولا با شہداء انکار دن گئی گوان کلا چراو بلشو ولا تسمو او مستڑی کی گئی انتل دبو چولی گئی دیلا کلگوی او که دیر ترنیٹے پورے سامایا سامو فمانا دستڑی کی دو سوئم تو تکالیف الآیات و من یعیش 80 حولا لا بالک یسمی ذالک اقصد عند اللہ دا دیر انصاف علیہ بنیز دا اللہ باندے او دیر مضبوطے تو گواہی او نزدے دیتا چھ شک باؤن کئی تاسو مگر چویسو دا گری حاضرہ چاڑاوی داڑاوی دیلا اخپل میانس کے نو نشتے تاسو باندی گناہ چون لکای دیلا را نقد سودادا نو میلی کا
واشهدو اذا تبایعتم گوان نیوئی کلا چتاسو لین دین کوئی او ضرر دین نشور بولے لکن گیا انہا گواتا وَإِن تَفْعَلُوا او کتاسو دا کار اکئی گواتا تکلیف را سے لکن کی طرح سے فَإِنَّهُمْ فُسُوقٌ نو دا کار دے خلاف دے امر الہینا بکم او سزائی دا پتاسو ویاری گئی دا اللہ نا خی تاستا اللہ نور احکام او اللہ دے بارشی باندے پوا وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ او گئی تاسو پا سفر اغبل صورتو گئی تاسو پا سفر وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبَانُ مَيْلِكُنْ کے فرحان مقبوضہ نبیا گانا کا بسوید کافی اس بل صورت سالورم فائنا من بعضکم بعضا کامانا دارو گزو بعض استاسو بعضو لرا نا دادی کی آغا سڑے چاہا مانا دار گزو لشے ہو خفلا مانا تو او دیاری کی دا اللہ نا چرب دے بیا چا امانا دار گزو لے امانت ادا کا بیا پائی کی خیانت مکوا وَلَا تَقْدُمُ شَهَادَتَا مَپَٹُوئی گوائی او چاچ پٹک را دی لارا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ نُبَّ شَگا گننگار سے زرد دے او اللہ پاگا چی کوئی تاسو پوا دے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ اس صورت اخیر تاکو نو اگا سلور والا مضامین دا صورت بیار آلی اول مضمون توحید نو اگر آواز للہ ما فی السماوات وما فی الارض اللہ نے اختیار دے دا چھ بردی و چھ کتا وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ کپٹویتا کارگویتا سو آج استاسو ظلموں کی دی او توفو یا پٹویا گیلا یحاسبکم بہ اللہ نو حساب ہوگی تاثر پاگی باندے اللہ نو بخنا گئی چاہتا چخوشی دا اللہ او سزاور گئی چالا چخوشی دا اللہ واللہ علا کل شئین قدیر اللہ دے پار سبان قدرت والا آمن الرسول اس اغب دے مضمون چاہا اسمات دے رسالتو تصدیق گئی پیغمبر پاغبان نے شرح لگل شوید دتا دو طرف حضرات ددنا مومنان ایمان داڑی پیغمبر پاگا چرا لگل شہد دتا طرف حضرات ددنا مومنان کلن آمن باللہ طول ایمان داڑی پا اللہ او ملائکو کتابنو انبیاء باندے لا نفرق بین احد من رسولہ بلتن کا منگا پمین دے او تند انبیاء کی طول منگا منو انبیاء وقالو سمینا واتوانا وائدئی واورد منگا و تابداری کر منگا غفرانکا نطلب غفرانکا غار منگا بخنستانا وارا افتانا وارا رز منگا ویلیک المسیر او تادزیرات للہ اس جہاد او انفاق جہاد او انفاق آگی کی تکلیف زیاد دے نو اللہ پچا باندی داغت و طاقت نہ سوا تکلیف نہ چاہی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها شیخ القرآن اللہ دے پر رحمتون اولی گی پینڈائی کیوں بیمار ہو او زکلی کیوں باغ شپا شپی او بجوا او زمانگا دروازہ اڑا بیدا زمان مشرد ترزیو ماماو اللہ دے بخی ما چھو آوازو کو ما سوکی اگیو منگیو ما خیر دے خوزا پوشم نوغی گلیو نو ما نما توائی وی شیخ القرآن وفات شو ما انا للہ و انا الیہ راجعون منگا منو مرگ منو دا برازی اس خبرنا دا زرال مکو دمنا او ماکو رولا توی مائے مالا صفا کپڑے راوالا کپڑے راوالا سے ماں دسو گو او ماں دو رکاتر موزو گو او ماں دعا وقتا چھے اللہ دا دیر لوی بوجھ دے یو خواہ جماعت سنبالول ادو ملیانو جماعت بل خواہ تا مدرسہ سنبالول درس سنبالول
بلخوا با د مخالفینو اعتراضونه د هغې جوابونه بلخوا په خپلو خپو درېدل کاروبار نو دا ډېر ګران کار دی او زه دومره طاقتور نه یم خو دوه کارو کې الله یو راله وکړه یاره الله طاقت زیات کا او یاره ته بوج کم کا دا الله مهرباني وه چې طاقت یې راله زیات کو او هغه دوره زمانه تېره شوه 28 کاله تېر شو خو زه د جماعت په کار نیم تنګ شوی زه په درس نیم تنګ شوی په دینی کارونو نیم تنګ شوی او خوشحاله یم پکې الله توفیق او طاقت راکوي الله په هیڅ چا د هغه د طاقت نه سوا بوجھ نہ چاہیے اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کروں غم دی ساتھی غم سہری کی راحت دے دی کدا اللہ نے دو گلے زائے ماں بتی کرے ہو کدا میرا اس دے خود برداشت طاقت را کرے دے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها تکلیف نور گئی اللہ یو تنلا مگر پاندازل طاقت داغ باندی لها ما کسبت دے نفس لوا بدلدا چھ دوکڑو والیہا مکتسبت او دباندی سزا داغد چھ دوکڑو ربنا اللہ تو آخذنا وارب زمنگا منی سامنگا ان نسینا کپریدو منگا نسیان پا مانا دو ترکو او اختانا یا خطاشو منگا ربنا وارب زمنگا ولا تحمل علینا اسران مبارکے پا منگا باندی بوجو کما حمل دو والذین من قبلنا لگا چھ بوجھ کڑے ہوتا پاکستان جز منو بخوا ربنا ورب زمنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به مبارکے پمنگ باندے آغا بوجھے چھ طاقت نوی منگلا پاگی واف عنا فوقی زمنا واغفر لنا بخنو کی منگتا ورحمنا رحمو کی بمنگا سورت کے سلور مضامینو خوش پا یو جملہ کے دو مضامین راغون کرل اور پا دو جملوں کے ٹولا خلاصہ ذکر کرا انت مولانا تو زمانہ معاوین اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر دے یو ذکر کر بلے پہ قیاس کرو فانصرنا علی القوم الكافرین امدادو کی زمانہ پا قوم کافرانو اور طاقت انفاق راکی جہاد کرو اللہ زمان امدادو کی کافر و خلاف اور طاقت انفاق راکی سورت کے سلور مضامینو اثبات توحید اثبات رسالت اور جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی اور آخر کی اگر سلور والا راغون کر اور بیائی پر دو کہ سلور والا مضامین یا اوزائن کہ انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین ازانو کہی